الرحمن الرحيم إن الله يقينا الله يدخل الذين دن بگیا کسانو لرا آمنو چی مان روڑ دے وعملوا الصالحات یوم القی موافق د سنت جنات باغونو تا تجری چی بهیگی با من تحت الانهار لاند داغین ولی والذین وکسان کفروا چی کفر کړه یتمتعون سک اخلی ویاکلون او خوراک کئی کما تاکل الانعام پشان د خوراک د سارو والنار مسوى لهم او زاور دے زائد دئی وکایم من قریتن او سمرا د کلو والونا یا شد قوتن چاو سخ په طاقت کې من قریت کلتی د کلی استاغنا د کلی والو استاغنا اخرجت کا چوباسل تداغنا اهلکنا ملاک المنگ دی لرا فلا ناصر لهم نو دی لرا سکم دادی اب من کان علی بینتن آیا غسوک چی وی په دلیل باندې مر ربی د طرف در رب ددنا کمن بشان داغ چا دے زوین لہو چی غیست شوی یغتاسو عملی بد عمل ددا واتبعو احواءهم او تابیوی د خواہشات خپلو مثل الجنت اللتی مثال د جنت آغی اوید المتقون چه وعده کی دلشی متقیانو سرا فیا انهارون پدی کی نیرون بئی مما اندوبونا غیر آسنن چه نبوی بدبویا وانهارون او نور نیرونا من لبنن دپیو لم یتغیر طعمو چه نبی بدل شوی خوانداغی وانهار او نور نیرونا من خمرین د شرابو لذت للشاربین لذت للشاربین خوان باورکی اسکن کتا وانهار او نور نیرونا من عسل د گبینا مصفا خالص ولو مودی لرا فیا پدی کی من کل ثمراتی دار قسم میون دی ومغفرتن او بخندا من ربهم د طرف د رب د دینا کمن هو خالدن نو دې پشان دا غچا چاغوی همیشا فی النار پور کی وسقو ماء حمیما اوس کول شي په دی باندې او بګرمي فقطع اماءهم نو خس خس بکی دی لرا کٹ کٹ بکی زری زری بکی دی لرا کلمی د دی